ها بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ تیر کلاس کې چې دینو ډیسکشن کړو مونږ ایکسل شروع کړو کنه. ایکسل کې مونږه ګوره دا د ایکسل ډیټیل سره مونږه دا خبرې کړې وي چې د ایکسل انوایرنمنت هم ډیسکس کړو. بیا هم پکې ذکر کړو دا سیل سایز او دا هایټ او ویډ دا سیټ کول بارډر سیټ کول شو. هوم ټیب هم ډیسکس کړو. کټ کاپی پیسټ فارمیټ پینټر دا هم کړیو. ٹھیک شو کنه. نو هوم ټیب کې بیا موږ دا کټو کو کاپی مو کو پیسټ مو کو فارمیټ پینټر مو کو. اوس بنن به کوم دی فونټ باندې لږ خبره کو سیل الاینمنت باندې به خبره کو ریپ ټیکسټ باندې او مرج سنټر مرج اینڈ سنټر دا یو څو سیزونه دي. نو دا بنن ډیسکس کو فونټ سیل الاینمنت ریپ ټیکسټ او مرج اینڈ سنټر. صحیح ده کنه. نو د دې خپل خپل کار دی. نو دې کې اوس مونږه ډیسکشن کوو ښه. نو دا به دې ان شاء الله چې تاسو به دا کور شي. بیا به نه پس انسرت ټیب کوو ښه. هوم ټیب کې هم دومره خبرې دي تاسو کتاب کې ډیر ډیټیل کې بنځو. ٹھیک ده. او دې کې یو بل شی زیات کړی ټیب کې چې hiding and unhiding the ribbon is optional by clicking on the upper right corner of the page. ټیک شو. دا hide او unhide چې کوم دی په ریبن کې کولی شو. دا دلته کې یو آپشن دی نو هغه مونږ کولی شو. خیر دې کې اوس ګوره مونږ چې دین وړمبه یو ډیټا انټری کوو او دا هغه چې دین مونږ فونټ وغیرہ چینج کوو کنه. صحیح ده. زه لیکم مثال په تور باندې سیریل نمبر بیا لیکم نیم بیا لیکم فادر نیم بیا لیکم کلاس او بیا لیکم سبجیکټ یا لیکم مارکس په لیکم سب دسي به لیکم چې هغه تاسو چې دینو آئیډنټیفیکیشن کوي یا به لیکم کلاس او دا شو مارکس شو. ها اوس ګوره دې کې راسي سيزونه خو نه برابر نه خي کنه. وزم چې دا برابر شینو په دې باندې چې ډبل کلیک دا ما تاسو لاست ټایم هم ویلو دا وسره تاسو هم د سیم ایڈجسټ کولی شئ چې کله په دې اچ باندې راولې د سی او د ډي په دې منځ باندې راولې او دلته ونی سي دا په موس باندې کلیک ونی سي پرې ده نه ډریګ بیک. ټیک شو. نو دا به دا ایریا برابر کی. صحیح ده کنه. ها اوس دلته کې 1 2 3 لیکما دا سیریل لیکما لکه 1 وی لیکه انټر دباو کې 2 بیا چې دی 3 نو دا او دا سیریل ته وی چې اتوماتیکلی دا سیریل جوړ کی مال دی آپشن ته وی اټو فل په دې ګټ باندې به ودرې ولاندې به دا ډریګ کی ماوس نو دا به اتوماتیکلی دا سیریل جوړ کی. اوس که تاسو خیال کړی دا نمبر چې دی نو دی سایت ته لیکل دی د ګټ ته په دې سیل کې کوم ځای کې لیکل دی ګوټ ته لیکل لاندې ګوټ ته وګوره کدا سیل دا سایز له غټ کینو دی ګوټ ته لیکل دي. زه وایم چې دا د منځ ته شي کوم ځای ته شي منځ ته. نو دی کې دی سیل الاینمنت دی ته وي دا آپشنز تاسو تخکاری کنه. دا آپشنز دا کم دا څه شي نه دي سیل الاینمنت. سیل الاینمنت لپاره د استعمالي ګوز دی کې دی الاینډ ټیکسټ رائټ نو دا رائټ ته ایڈجسټ کړی دی. ٹھیک شو. اوس که زم چې سنټر نو دی سنټر نو سنټر باندې کلیک نو دی منځ تکو. ٹھیک شو. او کله بل باندې کلیک کوم دی ته وی لیفت نو دا لیفت الاینمنت کو. ټیک تا کنه. کچره زم چې سنټر تک او که زم رائټ تک رائټ ته کې او که زم لیفت تک نو لیفت ته کو. خو اوس زم چې نه چې دی نو دسي بسنګ ایڈجسټ کوم دام په کار دی کنه. نو دا اوس دی ګوره دی او دی د ټولو لاندې او دا دی منځ ته او دا دی ټاپ ته. نو که دسي بر ولاندې ایڈجسټ کینو دا بر الاینمنت دی. او که صرف سیل کې لاندې یا یو دی خوا دی خوا بوزي خي او ګس طرف ته چې بوزي نو په دې لاندې نو باندې کیږي الاینمنت. او چې بر او لاندې چې دی نو زی په سیل کې ټیک ده کنه. نو هغه دی په دې بر الاینمنت باندې کیږي. ګور اوس دی خوا کېږي. اوس چې دی نو دا دی زم چې دا ټاپ کې سنټر ته شي دا دغه کې ټاپ کې سنټر ته شي سوري ټاپ کې سنټر. نو ګوره ټاپ میں کلیک اول خو می دا ټاپ تکو. ٹھیک شو. ټاپ سنټر صحیح شو کنه. ټاپ سنټر باندې دا ایڈجسټ. نو تاسو په دې سیل الاینمنت کې مختلف زینو کې سیل کې دا ایڈجسټمنټ کولی شي. که سیل داسي وی کنه نو دا خو په کې کار کوي خدا بل بده ته پکې نخ کاری. اوس دا آپشن په کې د تنخ کاری کدا په اپلای کې چې سیل غټ وینو پای کې پته لګي. صحیح ده کنه. لکه سیل سایز دومره غټي. ٹھیک ده کنه. ها نو دا شو سیل الاینمنت. اوس دا بل شي چې کوم دی دا آپشن چې دی دلته کې تاسو چې کوم دی کتاب کې خبره کړې ده دا د فونټ بار کې دا خو سیل الاینمنت وو. ٹھیک شو کنه. دی کې وای کین بی یوز ټو الاین ټیکسټ لیفت رائټ سنټر
دا خبره کړې وکنه نو هغه مال ته کې ایڈجسټ کو لیفت رائټ او سنټر ته اوس دا بل خبره کوي چې کچاري مونږه د سشي خدا ټول کې ایڈجسټ کې چې لکه دا طرف هم برابر شي دا هم برابر شي د لپاره ډبل کلیک کدلتم او دلتم ډبل کلیک کې دی طرف نو ټول سیلونه برابر کړل ټیک شو اوس دا چې دا ټول په یو ځل چې ایڈجسټ کې ټول به سلیکټ کې او سنټر به کلیک کې په سنټر کې کړل کنه ټول ته چې بارډر اچي ټول ته بارډر هم چولې شي دی ټول دا ټول به سلیکټ کې او بارډر وته واچو دا شو ټول ته بارډر صحیح شو اوس ټول ته بارډر شو ها اوس د دې فونټ چینج کولی سپوز زم چې دا ټول سلیکټ کړي چې کم دینو دا فونټ دی ته وې فونټ د دې لیکلو دا سټایل چې دی لکه دا مختلف سټایلونو لیکل دي کی ټیک شو زم چې دی کې یو سټایل دی دا سټایل ولا ورکو ور دا لیکل بدل شو کنه او د دې را سایز هم لږ غټ کا سایز ولا چې کم دینو سکا 14 کا نو سایز چې کم دی دا فونټ سره فونټ ګوره دا فونټ ټیب دی فونټ کې ګوره بولډ هم دی دا لک کاګه کا دا انډرلاین کا ګوره ټول سره دا راوځ اوس ګوره دا ډیر غټ شو خدای سیلونو کې نخ کاری نو دې ته اوس یو سیل ایڈجسټ کې یا به یو سیل ایڈجسټ کې او یا به سکه آسان کار د دې نه داري چې دلته کلیک او ډبل کلیک کدلته هغه ټول سیلونه اتوماتیکلی هغه سره ایڈجسټ شي ټیک شو کنه په دې کارنر په کلیک کې ټول سلیکټ شي په دې ګوټ په کلیک کې دلته یو ځای کې ار یو ځای کې کلیک کې دلته کلیک کې دلته کلیک کې دلته کلیک کې مدا به ټول برابر کی صحیح ده نو اوس وګوره دا نمونه چې کوم دي نو دې سره ما دا فونټ کې ګوره دا سټایل می ولا ورکو بولډ می ورکو ایټالیک می ورکو انډرلاین می ورکو دا می ولا سایز بدل کو دي زینم چې دا ته سلیکټ کې کنه او دا اخ کاری ګوره دا غټ چې ټیکسټ غټه دا غیره پاره دی او دا ا چې دنو دا وړو کې د پاره چې رو سایز ولا کمې دي زینم سایز پته لګي وګورال ته کې سایز زیاتیږي چې غټه ا باندې کلیک کې دا ایرو وسره غټ جوړ کړي دی بره طرف ته او د وړي ا سره ایرو لاندې طرف ته ډیکریز فونټ سایز دی وګوره نو دا د دې لپاره دی ها کدی له اوس مثال په تور باندې د ټیکسټ شاته چې کوم دا کلر دی ګوره دا لوټه غونډه دا کنه دی ته وای فل کلر دی چې لکه د ټیکسټ شاته کوم کلر دی دا ز چینج کوم ګوره دا بیک گراوند کلر دا سیل کې دنه کلر دی او دا د مخه ترنګ چې دی د ټیکسټ کلر کې دی د ای بی دا لیکل چې ما کړی د دې بدله د فونټ کلر کې بدله د فونټ کلر چې بدله هغه لپاره چې دی نو ته بیا دا ای باندې کلیک کې ای چې کم ځکه مرাজি دی مطلب دی لیکل ټیک ده کنه لیکل سره د دې تعلق دی ای بی سی سره ځکه ای وته وای خانو زه به وته چې دی له بلو کا مثال په تور باندې یا ولکه بلیک ټیک شو ځکه چې بلیک ډیر خخ کاری پازي یلو باندې صحیح شو نو دا شو فونټ ګوره دا مې مو ویلي څه شو ګوره دا خبره مې مو کړه فونټ can be set by using commands like italic underline bold font style and font size دا ټول مې وکړ ها اوس بل د سیل الاینمنت هغه مې مو ویلي ټیک شو بیا دینه پس د ریپ ټیکسټ extra long text into multiple lines so you can see all of it لکه کله کله د سی چې یو ټیکسټ میو لیکو مثال په تور نیم میو لیکو سم میو لیکل محمد علی محمد زلی کما محمد علی خان او رکزی تاسو می سو لیکل صحیح ده اوس دا نوم ډیر زیات غټ دی که زه دا فل دومره راولم کنه دوم دیزی پورم راولم نو دومره ځای کافی دی خدا دومره چې دین دا ډیر وګد نوم خو ډیر خنه لګي کنه چې دا به دونه غټ کالم به مو ته پریخي دومره ډیر ځای زم چې د خان نه پس نه دی نه پس دا خان پکې پرولی کورګه ان ټیک شو د خان نه پس چې دین دا بقایا نوم چې دین دا دلته لاندې دی کې خي دی سیل کې خي نو سبا کومه تب کلیک کې هوم او دلته کې به وی ریپ ټیکسټ تا چرته دی دا دی ګوره ریپ ټیکسټ په دې به کلیک کې او ریپ ټیکسټ باندې به کلیک کې نو هغه چې کم نوم غټ دی د دې سیل نه بوز بار نه زی دی ټیک شو کچاره ته په دې باندې اپلای کې دا ریپ ټیکسټ دا ټول سیلونه سلیکټ کا او دا ریپ ټیکسټ په دې باندې اپلای کا دا کمانډ نو چې دا په اپلای کو مخکې خو به دې مخکې تلو کنه اوس به دا مخکې نه زی سپوز ز په کلیک کما محمد جنید خان وګوره لاندې راځي انټر دبو کنو هغه سایز وته ایڈجسټ کوي اتوماتیکلی دا د دې لپاره دی چې دا ټیکسټ ماته په ملټیپل لاین کې شو کوي صحیح ده کنه نو دا د هغه لپاره دی چې ریپ ټیکسټ دی ته وای کدا آپشن ته نه ته ختم کی ګوره دا ما ټول سلیکټ کو او ریپ ټیکسټ لري کا اوس وګوره دا به اوس مخ کیږي بیا به دا به بل لاین ته نه راځي
دا به مسیده لیکلی شوي وي. که ته وایې چې دی بل لاین ته راوړي ریپ ټیکس کلیک کا نو دا سایز چې ته څونه بیا کمې لکه اوس دا دی دا زه برابر کوم او ریپ ټیکس باندې کلیک کا وګوره نو ریپ دا به ریپ کی دا ریپ ټیکس دی لپاره چې بل لاین ته راوړه چې دا څونه د دې سیل د دې سایز نه چې څومره اضافي وي د دې بارډر نه نو هغه بل لاین ته راوړه په دې پوه شوې ها اوس نیکسټ ورپسې دی merge and center combine and center the contents of a selected cell in a new larger cell ټیک شو لکه سپوز ځلی کوم دلته کې زه دلته یو بره یو رو اچوما او زه دلته لیکم انسرټ ګوره انسرټ مې کو او دې لزه دا سایز مې لږ غټ کو صحیح ده دا مې غټ کو خو زه په دې لیکم دلته کې به لیکلې مثال په تور باندې کلاس 8 کمپیوټر ساينس دا مې پکې لیکلې دي ټیک شو خو زه هم چې د دې دا سایز لږ غټ وي سایز ولا لږ غټ کما ټیک شو سایز ولا غټ کوم خو دا اوس وګورئ دلته هم داسې بارډر سټاند ښکاري دا ښکاري بارډر او داسې عجیبه غونډه کې ښکاري او لاندې هم ښکاري زه هم چې څنګه چلو شي چې دا لیکل چې دی نو ښکاري داسې یو سیل کې ښکاري نو زه به په دې ټولو لیکلو باندې کلیک کوم دغه ورسره سلیکټ کوم دلته دی مرج اینډ سنټر مرج اینډ سنټر په دې باندې به کلیک کړئ نو اوس وګوره د مرجم کو هغه سیل یو کو وګوره A B او C او D یو ځای کړل یو سیل ته جوړ کو B C او D یو ځای کړل درې سیلونه یو ځای کړل ټیک شو مرجم کړل او اوس ته ایڈجسټ کولم شي سنټر کا سنټر کوي په خپل لکه مرج ان سنټر دا کمانډ دی او ته بیا په دې کې ایڈجسټ کول شي لاندې وته چې کم دین وسه کرلا وته راولي لاین وته راولي یا لګ ایټالیک کې یا بولډ کې نو دا ټول کارونه وسره کول شي نو اوس ته دې ته وګوره لګ بخخ کاری د مخ کې نه کنه اوس کدا او دې ته بیا دام وته ایڈجسټ کول شي کمپیوټر ساينس مې لیکلې دي نو دا وته دا سیلونه وته ایڈجسټ کول شي خو دا کم از کم دومره شو چې هغه فیل شو دینه دا کلر لري کینو لریم کته نه اوس وګوره دا ځان لبیل یو سیل ښکاری صحیح ده کنه اوس کدی ته ز بارډر راولم وګوره د دې بارډر دیزی نه دیزی پورې کته چې نه دا ټول چې کوم د لیکلو د پاسه دی دا ټول یو ځای کدا ټول مرج کو وګوره نه ټول یې مرج کو ایم وسره ختم کو بی سی ډی او ټول لیکلې په منځ کې راوست نو دا مرج د دې لپاره چې ډیر سیلونه را یو ځای کول نو دې باندې پوه شوې کنه نو دا چې کوم دی ګورانن موږ څوکړل فانټ مو کو سیل الاینمنت مو کو ریپ ټیکسټ مو کو مرج ان سنټر مو کو نو فولي په دې په پوه شوې او پریکټیس پیو کې کینه کارتا او تاسو کوم دی نو نور مرګرو سره دا شیر کې خچ هیلپ یو شي